گناہ چی در نوش یا خلقو تا مخ کارا کوا خپل گناہ خلقو تا مخ کارا کوا زکا پٹ دا و اللہ تا معلوم دا اللہ با دی پٹ ماف کی خلقو تا مخ کارا نلتو چی منزو شی و خکارا روان شیو دا جماعت نوزی کل امتی معافن الا المجاہرین نبی علیہ السلام فرمائی زما با طول امت اللہ ماف کی اغا امتیان میں نہ معاف کئی چہ اغا گناہ پا جرعت کئی خکارائی کئی پا ڈاڑائی کئی دا دین بلا ڈاڑشتا کنا چہ منزوشی او خب پا ڈاڑا باندے خب پا ڈاڑا دے دا جماعت نروان شے اے تو ادرے گا تا تا سپاتی ندی تا تا سپاتی ندی بس تب حوزی کوثر لورزی دا امام الانبیاء مقیتا وی بچے تا اغای اگر پا ڈاڈا چی بدی دی جبی پورا سنت پری خودل کلم کلا با راوتل یو زما سنت پا دی پری خودل تا نزیرو ما نو ام گناہ کو ام اخکارا کو ام ڈاڈا کو ام پی جرعت کو دا گورے او دا یاد ساتا ہے خواد ازان سر اولی کئی ویلی کئی چی کم سڑے سنت پری دی سنت دد فرض با ناقیسی خواہ دد فرض کامل کے دے نش دے دے مطمئن اسی چھے فرضی نیم گڑی دی فرضی نیم گڑی چھے کم سڑے سنت کئی دد با فرض کاملی اے کو دا جمعی دا منز دی اللہ غی غٹی تلی تا مخامخ کی پدے کی کمی راوزی چھے دے سر تور سر کڑے ہو پدے کی خود اخوا دے خوا قتلو پدے کی خود خبر کولے وی با سنت والا روالے چھے دا منز پی مکمل کو چھے وقت تشیوی چھے دا خوڑو دا جمعی دا ورزی سنت شتا دینا سی چل بکوی دا مونگ بس شاڑو سرویو کم طرف تروانیو دا چا مخی لبنا ورزو دا امام الانبیاء تب ہم پیشی نکی گی قربان دا صحابونا شمزار دا صحابونا قربان سنتنا دا امام الانبیاء ادائی محفوظ کری و ادا نبی علیہ السلام منصطبہ قتل چھے نبی علیہ السلام سجدہ دیسی لگی اقشان سجدہ بھائی لگو زکر نبی علیہ السلام یہ عرض ہوئی ما جنت اولی دو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی جنت میں اولی دو وی کلا فی المنام او فی لیلت المعراج پدی دو مقود جنت لیدی شیبل زینا یا خوب کی میں اولی دو یا می دا معراج پشپا اولی دو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواب شو وی چیزہ دا سروین چیزہ دا سروین نبی علیہ السلام مرتی تو ولی خواب کی گی تم خواب کی گا وی ولی وی تزکا ما خواب کی گا چی پٹول ام پیغمبران جنت حرام دے چی سو پوری زن احمد لے او پٹول امتیان حرام دے چی دا سو پوری زما امت جنت تنی تلے او زما پٹول امت جنت حرام دے چی دے سو پوری ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تکو ما پسی جنت تزی زما پا امت کی بڑھن بے اگے جنت تت داخلی گی کم جنت چی ما پا خوب کی لی دے دے یا بے پشپا دا میراج لی دے دے تم خفا کے گا اگے جنت تب دا ٹول نڑن بے تزی ہمونگ با پا بار چگی وایو چگی باو دا نبی علیہ السلام پا عزت زان قربانو ما دا منما دا مینا بساتو دا ختم نبوت جلسے لراغ لے ما او پا میدان کی با ولاریو پا نبی علیہ السلام داغ بن برداشت کو او ولاریو دا ٹک خبر دا دا جمعی پورس چی دا سنت پریدی دا چا سنت تی جلسے لراغ لے او سنت پریدی دا جمعی پورس تو پا نبی علیہ السلام ننگ کئے تو دا امام الانبیاء سنت محفوظ کئے او دا جمعی پورس سنت پریدی او دا مسجد نعوزی دا جمعی پورا سنت پری دے دا جماعت نوز مخیل با ورزی کنا دا امام الانبیاء سر با دی پیشی کی گی کنا سترگی با مخامخ کی گی کنا حوزی کوثر لبا ورزونا امام الانبیاء بناسی ہوئے با حوزی کوثر با دا اسمان دستور عمر لوخی امتیان بیزی و ببس کی امتیان بزی و ببس اسی نا چی دا امام الانبیاء مخیل ورشو اگر آنا مخواڑے ارانا پا حوزی کوثر مخواڑے تا زما سنت ندی کڑی تا خو سنت نو کڑی تا خوی دا سدی خو سنت تی نو دا خو سنت تی نو دا خو سفر از ندی نو چی ال تا در نمخواڑے چی دا سنت دا چاو دا دا چا سنتو دا چا کڑی و منگ بزروائیو خو سنت تی نو خو سنت تی نو دا سنت ندی تا
دا امام الانبیاء لمنی ولی دا دا امام الانبیاء سر عشق دے دا دا نبی علیہ السلام سر دا محبت نحق دا بچی پوکے بچی پوکے بچو سنت مپرے دے اے زوانانو خکل زوانے اللہ در کڑی دی سنت مپرے دے خکلے پا قلار منس کوئے پا قلار سنت کوئے اللہ دا جمع ازما دا محبوب سنت تی زب خپل محبوب لمخی تا زما سنت چر تا مپرے دے چری مپرے دے چری چری خپ احتمام دا سنت و احتمام کوئے منس دا زان بندی جمعات کے ٹیم دا بد مگنے خام شتیو مقتدی چی دا جمعی پورز امام تا ہوئی چی مولی سے وہ چی نویل سلام با دا جمعی پورز پا مانزا کی کم سورتو نوی نن اغا سورتو نو آیا چی منگ لک خوشحالش منگ تا با لگیات تازہ شی چی نویل سلام با دا جمعی پورز کم سورتو نو پا مانزا کی وی نو امام بای مخ کشی چی سب بی حسم ربک الاعلا پا بلکی باوی چی حل اتاک حدیث الغاشی خوالا چی مقتدیان خوب سی ادری کی کنا مقتدیان بیاوی دے منس اگت کی نو بل زیت ازو چی لن منس اللہ اکبر اللہ اکبر امام الانبیاء با اکثر دا جمعی پا ورز او دا اختر پا مانزا کی داوی شکل با اختر ام را گئی جمعہ با موا ام با اختر روز با ام با دا جمعی وا اختر مانزا کی بیم سب بی حس مرد بی کل اعلا بیا حل اتا کا حدیث الغاشی بیا با پاک گروز پا جمعہ کی بیا سب بی حس مرد بی کل اعلا بیا با بی حل اتا کا حدیث الغاشی دا بی جمعی مانزا کی وی اگا وخلار دا دارلو می دیوبند طلبا و یورز استاس توی وی حضرت مونږ ته یو ورځ د نبی علیه السلام په شان تله وکړه چې نبی علیه السلام به په لاره سم اوسني سنت پرېږدي نو زه ورته تله څنګه وښیم زه ورته د ډوډۍ طریقه د سنت طریق ا د مانځه سنت یې پرېږدي نو زه ورته د ډوډۍ سنت کوم ځای وښیم نو د دارالعلوم دیوبند طلبه او د استاذ ته وی وی د نبی علیه السلام په شان تله راته وکړه چې نبی علیه السلام به په لاره سم داسې وګرځه غورتی تو لباو دا ډیر غټ سوال دی دا زدی سی نشم کولی ما تلک صبر وک ما تلک موقع راک زبا کتابو نا اگورم دا ډیر گران سوال لی بلا ورس استاز را لی دا شمائلو کتابو نا ترخ کی نیولی دا نبی علیہ السلام دا سیرت کتابو وی تو لباو ما تا گو رای خواه اما سر دا شمائلو کتابو نا دیدی که دا امام الانبیات لی دی زنن اق قشانت لکو ما گو رای را تا طلباو انتظار کو چې استاد یو سو قدم واغستل طلباو چغې کړې را پری وتل پډاګو بس حضرت با ولې مونږ برداشت نشو کولای مونږ استاد اتلې ولیدل نو مونږ ته نبی علیہ السلام را یاد شو چې با پلار سنگت سم سنگ بروان و پلار مونږ برداشت نشو کولای نو نن مقتدی سنت پری دین زو ورته د لارې تل څنګه وخیم ا د جمعی سنت نه کین زو ورته د ډوډۍ سنت څنګه وخیم ا د جمعی سنت پری دین د ډوډۍ سنت خولری خبره ده د لارې تل خولې خبره ده اسې نه ګوره اسې نه زوانانو چې امام الانبیاء را نه مخ واړي ګوره چې امام الانبیاء را نه مخ واړي چې تا سنت پری خو دی دي ټول په اهتمام سره دا عهد وکړي اللہ وز وکی چھے منگ بدنن نا پخوا سنت نا پریدو پینزم انتا تا دا جماعت نا مخ کی ہوتی نا سچن او کورونو کم دا بچو غور کوئے فرزو کے ودانگی دے چھے دا نن نا دا سنت پریدی ننی دا جمعے پری خودل اس با پسی دا ما خام آغا پریدی بلے اور اس با پسی دا ما سخوتان آغا پریدی کدی بچی فرز منز اکو بیانو مال نم بدل کا چنن سنت پری دی او اب تپس پا پسی دی فرض منزم پری دی نو دا سنت و احتمام کو رب العالمین دی دا عمل کو نو توفیق